بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد سرور سجاد علی په دې ټیم کې موجود ما په تحصیل چغرزی په تحصیل چغرزی کې موجود یم یو ډیر خولي لوکیشن تراخته ما مچراشه د ملګرو ته راګیر چا پیر لوکیشن خو یو ډیر زبردست لوکیشن دی زړه راکون کې لوکیشن دی مچ استاد سره هم شریک کو د غره ته پورې ګورې ډیر خولي لړ په پرته دنګ دنګ غرونه دیږي او غرونه خو غرونه ای کنه نو دا تاسو کتې شي او دا د غبل خبره دا د حیرانی دو چې ډیر خاسته ځای دی او دلته کې د ښکته کلی چې تاسو وینئ کنه دا زمونږ کلی دی جی دا ستاسو ورور سجاد علی کلی دی دلته زه پیدا شوی یم د خیر سره او ډیر خاسته کلی دی او په ټول تاثیر چغرزی کې د ټولو نه غټ بابادې لحاظ سره د رغبې د لحاظ سره هم د ټولو نه غټ کلی دی په تاثیر چغرزی کې بټاړه او په دې کلی کې ماشاءالله ډیر ښه ښه خلک پاتې کیږي ډیر تکړه ډیر مسافری پکې مسافر پکې ډیر زیات دي په هر بلکې د دې کلی به د کور نه یو یو دو کسان بلکې درې درې کسان پکې مشته دي یو کور نه په ملیشا په دوبۍ په سنگاپور کې پکې مشته په یورپ ممالک ته پکې زما په خیال تللی کنه نو په دې کې دا غټ مسافر پکې ډیر زیات دي نو مسافر کدا ویډیو ګوري نو هغه ته پر بیا ډیر ښه ده او اوس باران شو د باران نه موسم د باران نه بعد موسم چې ډیر ښکلی شي کنه نو نور پکې هم په پنا کېدو د خپل سترګې ښکاره کړه کنه نو نور چې ښکاره شي نو بیا ډیر زیات خوند کوي کنه خیال لري دا بالکل په پرېوتو دی دنګ دنګ غرونه دي چې په دې کې موږ پاتې کیږو دا زموږ علاقې دي او انشاءالله چې موسم به نور صفا شي دوه درې ورځې باران وشو د هغې سره هغه موسم ښه شوی نو باران چې وشو د هغې له وجې چې دی نو موسم بیا یخ طرف ته لاړو دې ته بټاړی کلی وي دا درې حجرو باندې مشتمل کلی دی درې حجرې دي په دې کې ګړی حجره منځ حجره او بر حجره دا چې تاسو وینئ دا بر حجره ده دا منځ ده دا بله ښکته ګړی حجره ده نو بس دا زموږ کلی تاسو ولیدو یقینا چې تاسو په دې خونه اخیستی وي دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې ګیر چاپیره لوکیشن تاسو وکتو اوس داسې کار کومه دا نور راوخوت خیال دی غرمه ولګېدو نو دا بوټو ته وګوره څومره ښایسته لوکیشن دی ماشاءالله ویډیو سره مخکې شیر کړئ او دا پورې چې دی دا ګلونو بوړی کلی دی دا ګلونو بوړی کلی خو به په دې روډ چې دی نو دا ښکاري او دا بټالې دا کلی به روډ نه نه ښکاري که نه نو دا هم ډېر ښکلی کلی دی او ډېر ښه ښه خلک پکې پاتې کیږي ډېر تکړه او دا ګیر چاپیره مزاپات دي بیا غرونه دي دنګ دنګ دا لړې وورې پې پرتې دي نو وایي څومره ښکلی ستاسو کلی وایم چې دلته اوسېدلی که نه نو هر چا ته خپل وطن کشمیر وي موږ ته خو بس خپل دا ښایسته ښکاري یقینا چې تاسو ته ستاسو به هم خوښ شي ځکه چې ډېر زیات ښکلی لوکیشن دی ډېر ښکلی لوکیشن چې دی نو ورکوي تاسو کتی شئ یقینا چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شي د ګیر چاپیره دلته چې دی دم غر غر شان دی ډېری شان په دې کې ښکلي بوټي ولاړلي نو برای مهرباني بوټي موټي وکړئ به دا لول چې دا دې شړو که نه اوس پکې دا بوټي موټي کرل دي راختلي دي نو څومره ښایسته ښکاري لوکیشن ترې خیال دی او هواګانې هم یخي نو هر یو کس چې دی نو څلور څلور پنځه پنځه بوټي وکړئ په داسې ځای کې وکړئ چې د هغې بیا تاسو خیال هم ساتلی شئ اوبو ته هم راچولی شئ چې هغه غټ شي نو دا به ډېر زیات ښیي یو خو به باران هم ډېر زیات کیږي بیا بارانونه او آلودگی به ورسره هم نه موسم به صفای هواګانې او بیماریانې به هم کمی یقینا چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي خپل کوربه سجاد علی ورکه اجازه ته په لوی الله مو سپارم پاکستان زنده باد د لوی الله په امان.